علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وشفيعنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه فكرهتموه ميتا فكرهتموه. صدق الله مولانا العظيم. درود شريف واحد. اللهم صل على حبيبك ورسولك سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم صل على حبيبك. زما عزت مند مشرانو او گران ورونو دوستان، د بعضو برو خراب و اخلاق و بیان ما تاسو ته شروع کړل. خلق دی ټوخي ته زکام ته ته دې ته مرضونه وای، هغه روحاني بیماری چې دکی هغې ته مرض نه وای، لکه تکبري پکې، حسدي پکې، غیبتي پکې، چغلي خوري وي، د دنیا حرص او لالچ وي، او د آخرت نه غفلت، او دا د دغې بیمارو په نسبت زیات خطرناک دي. ځکه د ظاهري بیمارو خلک غم وکړي، ډاکټر له لاړ شي دارو کړي، او د دې باطني د زړه د بیمارانو غم نه کوي. دې ته بیماري نه وایي، او حقیقت کې دا د هغې نه زیاتې خطرناک. نو تېره جمعه کې مې ورته ویلو چې انسان کې خدای اخلاق پیدا کړي، ښکلی اخلاق هم لس دي او بد هم لس دي. د ښکلو اخلاقو سر دوه خبرې دي، یو د تواضع عاجزي، او دویم د سخاوت. او د بدو اخلاقو سر هم دوه دي، یو تکبر دی او بله شمتیا ده. نور بد اخلاق هم دي، خو دا دوه پکې خطرناک دي او دا دوه پکې ښه دي. د تکبر بیان مې ورته دې تېره جمعه کې وکړ. تکبر دې ته وایي چې ځان درته په ځان کې د هر چا نه ښه ښکاري، بل مسلمان ته سپک ګوري، او د شرع په اصطلاح کې دا تعریف کوي: بطر الحق و غمط الناس. د حق خبره نه انکار کول او خلق سپک ګڼل. دې کې څوک مبتلا وي؟ اکثر مونږ ټول په دې مرضونو کې مبتلا یو. نو دا په دې غرض نه یم چې زه پاک یم، العیاذ بالله، په یو بل په خیرخواه اوسیم. تکبر کې اکثر مالدار خلق مبتلا، خانان، اربابان،
یا د عہدو خاوندان سرکاری نوکران یا لیڈران دی تکبر کے مبتلا بل ورته سپک ګوري بل تسپک ګوري دا پس کې نو خانانو کې او ملایان په تکبر کې مبتلا بل مولا تسپک ګوري او پیران په تکبر کې مبتلا ځان ته رسېدلی وای چې زه خو هر چې الله ته رسېدلی خو دا پس کې دی نو جو سړی دا په زړه کې راولي چې زه خو کامیاب یم زه خو کامل یم زه پوره یم او دا بل پس کې دی نو دې ته تکبر وایي تکبر ښکلې جامو ته نه وایي ښکلې موټر ته ښکلې لارۍ ته ښکلې بس ته ښکلې بنګلې ته تکبر د زړه سره تعلق لري چې زړه کې دی دا وي چې زه خو د ده نه غوره نو دا تکبر قسم دې د قیامت پر ورځ به ووینئ چې معامله به بدله د انسان خو د انسان نه ځان پټ پاتې کولی شي د خدای نه خو پټ کیدی نه شي ډېر هغه غریبانان خلک چې په سړکونو وږي خرڅوي او ګوګړي خرڅوي او غریبانان او زمینداری او د لیلو پیرانو د دې لیلو ملایانو او د لیلو لیډرانو نه په جنت کې مخکې او د خدای په دربار کې ومایي ته به په چا بدګماني نه کوې چا ته به سپک نه ګورې خو خدای پاک نه څوک ځان نشي پټولی د دې وجې نه سړی به همیشه دا په زړه کې راولي چې خدایه ما کې دوی را نشي تکبر د خدای ډېر بدي شي دا متکبرین به د قیامت پر ورځ د میږو په شکل کې په ځمکه پراته او د خلکو خپو کې به چقړا کېږي او د دې مقابل تواضع د عاجزي کول عاجزي دې ته وایي چې ځان درته په خپل ځان کې د هر چا نه کمزور ښکاري داسې نه چې څښا جامې واغوندې او داسې نه چې څښا خوراک وکړې او داسې نه چې خلقو ته ځان وغورځوې چې په ما قدمونه والی نه ته به د نفس عزت کې خو په خپل ځان کې درته ځان کمزور ښکاري نو دې ته تواضع فارسی کې متل دی وی نهد شاخ پر میں و سر بردمی اغا سانگ حکتی چی اغا دا میوین دکی دا اغا سانگ سر حکتی چی دا میوین دکی او چی کما میوه پکینی کما سانگ کینو اغا نیغ ولاری نو دا چی چاکی تواضع عجیزی دکی خدای کمالی خی نو دے سر حکتا ساتی ہمیشہ منز کے تواضع ہوئی پا عبادت کے تواضع ہوئی پا معاشرہ کے تواضع ہوئی پا خبروں کے تواضع عاجزی ہوئی زان تلوی نوائی لوی خخدے سر اکھائے او متکبر سڑی چلت راہ دل پیراشی اغسطا لوی سشوا دا غوک در پیراشی اغلوی دی سشوا دا گردے در پیراشی اغلوی دی سشوا چل روائی د سر خوږیدي ته نشي ټینګېدی نو ته لوی پسې کې اول نه سړی سوچ کې زه پیدا رسنه یو ګنده پلیتې اوبو نه او بیا مې غذا سوه د مور په خېټه کې د حیض وینه او بیا راوتې ده کوم ځای نه او دننه ما کې څه پراته دي او آخر کې به قبر کې زما نه څه جوړېږي قبر کی بتیو گنده بدبوی مردار جوڑی نو تکبر خدای سره خایگی چی دا خدای صادر دے او دا خدای صفت دے انسان چی تکبر نکی پا تکبر خدای پاک دیر خفتی او قرآن شریف کی بار بار خدای وی زما متکبر انسان ندے خواہ متکبرین میں ندے خواہ نو دا یاد دارے عاجزی خدای پاک تا قسم دے
یو سړی متکبری ناغه نوکران او عدلان دی عمله خدای بظاهر عزت دی خو په زړه کې به یې نفرت او چې سړي په زړه کې تواضع وي قسم دی د خلقو په زړونو کې د هغه عزت د دواړو جهانو سردار وایي من تواضع لله رفعه الله چې څوک د خدای لپاره عاجزي کوي داسې نه چې مالدار ته چاپلوسي کوي او غوړ زیار ته چاپلوسي کوي دا خو سپک دغه دی نه د مسلمان په حیثیت او د عزتمند په حیثیت هر چا مثلا د عزت په طریقه ملاوېدل دا عاجزي ده اور فارسی کی یو شعر ده یکی چون سوار با منزل لسد پیاد شوا چې سړی په اسوري او زه ته ورسېږو دا اسنه کوشي نو دا چې دا اسنه کوشي دا دې مقصد ته رسېدلی نو متواضع سړی مقصد ته رسېدلی او دا چې کوم په اسور په لویه نشه کې روان دی دې لا رسېدلی نه دی زم گنده خوی ازمون پا معاشره که دی غیبت کن غیبت دیتا ہے چه تو یو مسلمان دور پاک خبرو یاد کے چاگت خپکی تھی ذکرو کا خاک بما یکرا خپل مسلمان رو یادول پاک خبرو چه خپکی تھی که پکیوی که نوی د دوالو جهانو سردار دوی غیبت دیتا ہے چې یو مسلمان رول په عیب باندې بیان کی یسیب اگر چې پکی وی چې پکی نو دیتا غیبت وای او چې پکینی او ورپورې دی او تړل هغې ته بهتان وای هغه د غیبت نه پسو چند زیات جرم دی خدای پاک د غیبت په بیان کې وای ولا يغتب بعضكم بعضا غیبت بد یو بل نکړي ايحب احدكم ان ياكل لحم اخيه ميتا فكرهتموه دا د چا فخره چې د مسلمان رور مړ غوښې وکړي نو خدای ته دومره سخت تعبیر کړی وی دا د چا فخره چې دی د مسلمان رور مرغ وخم د حیوان وخم نه د انسان ورته یاد کی او انسان کی پردی انسان هم یاد نه خپل رور او جمدین نه مړ نو د مړ مسلمان رور وخم خوراک دی چا نه د فخر نو دا بس یو دو خودو غیبت وکړه غیبت اکثر په خودو کې زیات راځي لکه دا نن سبا مجلسونه د غیبت نه جوړېږي یاره دا خو موږ حقیقت وایو هلکه چې پکي نو دې ته غیبت وایي چې پکي نه هغه خو لوی جرم دی د حضور پاک مجلس ته لاړې وی تاسو غیبت وکړه خدای هغه ته وښوده یا وی ته د دې خولې ته لوښي نږدې چې بخشو هغې غوښه کې کړه ابله د بل خولې ته نږدې کړه غوښه کړه کله به داسې انسانانو جهاد کې به مالدار صحابو سره غریب ملګری کړه چې د هغه به وس نو وی زه ته د دې خدمت کوه او دوی به ستا د ډوډۍ او د انتظام کوي د ده به وس نو مسلمان فارسی او دو صحابو سره لېږل ناغله به خوب ورکړ یو ځای کې خوب وده قرار کړی او د هغه دو ملګرو مالدارو د خیمې جوړولو ته ضرورت و چې خیمه راله لکه کړي د هغه سړی څه شو سلمان نو یو بل ته وایي د ده خو کار پاک او سکاک او د کېدل دي دې خیمې څه کوي تیارې له به راشي
اخو بیا راویښ شو دې سړو سلمان فارسي ولېږه حضور پاک لا تلاشه کې انګولې ورسره هغه اسامه صاحب ته ورولېږه اسامه صاحب به د ډوډۍ موډۍ انتظام کړو د حضور پاک په سفر کې اسامه صاحب یې ما سره نشته بیا مسعود بیا مې سره نشته دی د اسامه صاحب هم څه غیبت وکړو چې ورسره وخواسي شمتیا وکړه بیا حضور پاک سلمان ته وایي ستا دواړو مرګرو غوښه خوړلې ده غوښه نوره څه کوي هغوی ته راغی حضور پاک وایي دوی خو غوښه خوړلې ده هغې قسم دی ته مونږ خوړلې راغله حضور پاک ته وایي قربان مونږ خو غوښه نه ده خوړلې دوی غوښه خوړله تاسو د سلمان فارسی او د اسامه صاحب پیشي شا غیبت نو ستاسو د خولې نه مونږ له د غوښې بوی راځي خدای پیغمبر تفسیرونه ښیي بعضې چې عام خلک پرې نه کوي یو ځل داسې مجلس بدبویه هوا راغله سخته حضور پاک وایي دا بعضې منافقین دي چې د مسلمانانو په سر غیبت دی دا ګنده بوی دی یو سوال دی چې پخوا خلک غیبت دومره محسوس شو اوس موږ روز و شب په غیبت کې پراته یو اوس ولې نه محسوسېږي نو زموږ عالمان وایي یو بلا عامه شي نو دی پرې څوک نه کېږي لکه نسواري سړی په خپله د نسوارو په بوی نه پوهېږي یا سګریټي سړی په خپله د سګریټو په بوی نه پوهېږي یا چې څوک کوږه خوري هغه په خپله په بدبویۍ نه پوهېږي بل سړی بوی هغه وخت کې لږ و نو بوی یې زیات و اوس ټول پکې مبتلا دي نو په بوی نه پوهېږي لکه د څرمنو کارخانې ته چې سړی د بار نه لاړ شي نو دوی بوی محسوسوي او چې دننه پکې نوکران کار پکې کوي هغوی پکې ناستې خبرې اترې کوي ګپ شپ لګوي چې ډوډۍ خوري هغوی په بدبویې نه محسوسېږي لکه چوړې سړی چې هغه روز و شب په اودسماتي کې لاس وایي نو هغه په اودسماتي نه پوهېږي او د بار سړی پې پوهېږي نو د حضور زمانه کې ده او دا څیزونه خدای ښایي هغه ته یې موږ ښودله امت ته یې د هغې نه دی نو غیبت دا ملایانو کې راځي چې ناست دي د چا په سر باندې په ښځو کې زیات راځي ځکه د ښځو مجلس د غیبت ښځه د ښځې صفت نه برداشت کوي که ته ورته ووایې چې پلانکۍ ښځه داسې ده ضرور به وایي پوزه یې کږه ده لږه او پونده کې فرق که د چا دین باندې د اعتراض وکړه د چا په بدن د اعتراض وکړه د چا په سترګو په غوږونو هم دې سپکه یاد کړه چې د پلانکي غوږونه اوږده دي د پلانکي سترګه کاڼی ده اگر چې پکې دې وینا ته ساجت دی که دا دې ووایي چې کمیس یې اوږد دی او دا هم د سپکاوي په غرض ده چې کمیس چل نه ورشي یې کمیس لنډ دی یہ اس خراب دے یا داسې موټر کې څوک ګرځي نو چې کوم شي د هغه سره تعلق لري او هغه دې یاد کړه او د سپکاوي په غرض دې یاد کړه نو دا ټول په غیبت کې راغلی که د هغه دین دې یاد کړه د هغه بدن دې یاد کړه د هغه جامې دې یاد کړې د هغه سورلي دې یاد کړه نو ګورې دا ټول غیبت دی که دومره دې ووایي چې هغه لانډې دی چیتانے گوٹے تابانا یو دا محدثین کرام غیبت دے تدری دینوں کی جائز کردی شریعت خواہ غیبت نہ رہے یو دا پر یو سلیبانے سک ظلم کی او دے عدالت کی دوئی چی پلان کی پا ما ظلم کردے نو دا شریعت جائز کردے دارا وارا دا شپگم پارے سر دے لا يحب الله الجهر بالسوء من القول الا من ظلم د مظلوم که د ظالم په باره کې شکایت وکړي چې ما سره دا کار کړی دی نو خیر دی بادشاه او عدالت کې به دا دی بار خلقو ته نه
یا یو گواہ پیش شو نو جرح پاگل کی دیشی چه دی خو شراب سکی دا ہو غل لے دا ڈاکوے دا دروغجن لے نو دا عدالت پا سلسلہ کی جرح پا سڑی کولش پٹا جرحم او سرگندم دا عدالت دا نظام دیشی دو قسمہ سڑی بے ساتی لی معربے کی اگر پٹی تا تسکیہ ہوئی دا کلی خاص خلق بھئی اغین بدا گواو دا سڑی پا مارا کی معلومات کئی او جرح پہ مدالے کونی شی نو دا گوائی پا صورت درے ماغ صورت کیو سڑی تانا لور خور غواری او تچا سر مشورہ کیا چی فلان کے زمان لور غواری فلان کے رانا خور غواری دا سنگا سڑی دے نو دا غائب بیانو لشی خدا خیر خواہے پا شکل چی دل لور خور مور کو دا سڑی غال لے دل لور خور مور کو دا پودی دی چرسی دے ذکر دا خیر خواہ دا غصپک مقصد ستانا دے ستاد دے تپوس کون کی خیر خواہی مقصد دا جسان دا با پاک مختینو مکنو نو تانا سوک مشوار غواری تو دا غصلی عیب بیانو لش پا عدالت کے بیانی دیش دا او یو سڑی خبر تا لولی دی محدثین کرام راویوی یو خبر نخل کئی ناغی پی جرح کئی چی دا فلان کی راوی دروجن دے دا فلان کی فاسق دے دا فلان کی داس دے چی دا پا روایت او پا خبرتو کاملو نکی ذکر شریعت پاک ساتل دا یو سڑی دا پاکین زیاد ضروری و اہم کہ یو سڑی بدنام شی وچی زموخ کل پیغمبر بدنام نشی اکثر دروغجنو زموخ کل پیغمبر پس خبری تیڑی دی او جوڑی کری پیغمبر داوی عالمان آغی پس کوریت کردے تحقیقی کردے او معلومی کردے چیزا سڑی پخپل دروغجن دے دروغ اکثر دا وعظ پا کتابونو کی دیر رہتے او دا صوفیانو پا کتابونو کی دیر رہتے او دا قصو پا کتابونو کی دیر رہتے او عالمان دا غیر تحقیق کئی چی دا حضور پاکویلی لکن دی ویلے دا غیر فرمان لکن دی فرمان انچہ غیر تا سڑی معلوم شی دیرو دروغ جنو منافقانو زمون پا کل پیغمبر پس خبری جوڑی کردے او غط امت کی خوری شوی دی نو دا امت ماہرین عالمان دا غیر تحقیق کرے نو دروجن ثابت کری خلق تا چی دا دروجن دے دا دمر دا خبر دروغ دا دا خبر دروغ دا دا خبر دروغ دا نو دا مظلوم غیبت چاقا حاکم تا دا ظالم غیبت دی او دا یو خبر کون کی غیبت او دا خیر خواہ او دا نصیحت پا شکل کی دا چا غیبت کون دا شریعت جائز کرے دا دین علاوہ غیبت ناروا کرے او غیبت نقضے تعبیر پتہ کرے چی دا مسلمان من روح وحی خوراک دا خچ سڑی غیبتو کنو علاجی سر او کتول مبتلائی پدے سامخ کسو غیبت کی تباہ منع کے شنور آغا دے مجلس کی نشتا نو دا خبر اخلاق کما نکول دے نشو غر سڑے دے لیڈر دے قام دے ارباب دے او تا غریب سڑے نشی نو دا مجلس نا پاسا کہ پاسی دیم نشی دا مجبورے دا وجہ تناو کرے خدمت تناستے نزلکی اگر خبر بداو گنا نو چکم مجلس کی غیبت کی گئے کہ بکینینا او کہ کینا سے دا مجبورینا نزلکی اگر بد گنا دا دا شریعت حکم اور چچا غیبت تا چا کلینو علاج بے اثر کہ آغت نی خبر شوے نو بس بخن دے والا غواری خدا ما چا چا غیبت کرے دے تا غو بخ ما چا سر حسد کرے دے تا غو بخ دا پا دعا کے عربے کی مراغلے دا حضور پا دعاگانو کچھ امت تے قودلے دے
او په پښتو کې ویل شي چې خدای ما د چا غیبت کړی تا سره احسان کړي زما غیبت هغه دپاره د درجو د اوچتوالي ذریعه وګرځي او که خبر شوي نو معافي ترې وغواړه او که معافي ترې نشي غوستی نو د هغه دپاره د بخښنې سوال کوه او ځان دپاره د خدای نه معافي غواړه چې خدای ما خو غیبت کړی ستا غیبت سره د سړي نیکي ځي هغه بل سړي ته حسن بصري په قصو کې لیکي چې چا سپکه کړې وه نو دې خبر شو دا غله هدیه ولېږله سړی حیران شو چې زه خو د ده سپکه کړم د ماله هدیه راوړه وی صاحب دا دې څنګه راوړه وی زه خبر شوم چې تا ماله خپله نیکي سره راېږلې ده نو د هغې په بدل کې مې دا هدیه راوړه د امام ابو حنیفه رحمت الله علیه چا سپکه کړې نو ده په تالي کې قجورې ور ولېږل وی صاحب دا څه شی ده تا ما ته نیکي رالېږلې وه نو دا د هغې په شکرانه کې او په بدل کې مې دا قجورې ور ولېږل د قیامت پرځ به یو سړی راپاسي چې خپلې نیکۍ به یې کمې خو د ده په عملنامه کې به ډېرې نیکۍ لیکلي شوي دوی به وایي خدایه دا خو ما نه دي کړی وی دا ستا چا غیبتونه کړي ما چې چا غیبت کړی و د هغه نیکۍ راواغشتې او ستا په عملنامه کې مې لیکلي نو غیبت داسې شی دی چې اول دې تباه کوي په خپله دا غیبت کوونکي او د ده نیکۍ اعلان شي د بل طرف په مفته کې نو پام کړه نو که سړي غیبت کړي د هغه نه دې معافي وغواړئ که نشي غوستی بخښنه دې ونه وغواړئ دا زموږ د شریعت حکم دی نو دا به معاشرې نه خبرې خرابېږي په غیبت د یو بل غیبت سره معاشره خرابېږي او اخلاق خرابېږي خدای پاک دې موږ وساتي زنانه به داسې سجده کوي چې بلکل ټوله پروزي په ځمکه ځکه د دې کې د دې پرده راځي که د سړي په شان سجده کوي که نه نو سینه به یې ښکاري د لرې نه به ورته ښکاري او چې داسې پروزي لکه زموږ وطن کې چې زنانه پروزي نو دې سره د هغې اندامونه نه ښکاري د دې وجه نه ښځه به دومره لاس اوچتوي چې دومره لاس اوچت کړي نو سینې ښکاري او چې دومره اوچت کړي نو سینې نه ښکاري او لاس به دلته ږدي ځکه سینه به یې پټوي او چې دلته کېږي د سړو په شا نو سینې ښکاري نو شریعت د ښځو ډېر احترام کړی دی او د ښځو د حیا او د عزت او د پردې ډېر خیال ساتلی دی په احکامو کې دا فرق چې راوستی دی دا د هغې د عزت دپاره یې راوستی دی چې ښځه بېجابه نه شي او د ښځې په پټو اندامونو د بار سړي نظر ونه لګي ځکه دا د فتنې او د فساد ذریعه ده که سړی د تهجد نه پس هسې ډډی والي ودري دی په ځان پېږي خیر دی او داسې نه دی مان دا خو د سړي خپله په ځان پېږي چې د سترګې ودې شوي که سړی نیغ ناست یا په ډډه داسې ملاستې خو بیدار شان دي او داسې نه ماتېږي د زنانو نارینهو په بانځه کې دغه فرق ما ته ووایي لاسونه به د اوبو پورې اوچتوي او لاسونه به په سینه ږدي او سجده کې به داسې پروزي او قاعده کې به هم خپې راوباسي چې سینې بار ته رونه ځي که د قاعده کې